Welcome to the 99 days spoken English course. په خیر راغلی د 9 ورځو spoken English course ته. نن ورځ دا day 14 څلورمه 14مه ورځ. په 14مه ورځ کې موږ څه زده کوو دا به تاسو ته مخکې پته ولګېږي. که غواړئ چېرته د دې مخکیني کلاسونه وګورئ چې ستاسو نه کم تېر شوي دي یا مخې ته را روان دي نو د دې ویډیو لاندې ډسکرپشن دی پای کې لینک شته دی. که چېرته ډسکرپشن نه پېژنئ نو زموږ په یوټیوب چینل ته ورنوځئ. دلته به تاسو ته د دې ټول یو پلی لیست معلوم شي. پای کې موږ په نمبر کلاسونه ورکړي دي. نو ویډیو سره لایک کړئ. اکاونټ زموږ چې د کوم دا یوټیوب چینل دی دا سره ضرور سبسکرایب کړئ او کمنټ راته پرېږدئ. So let's break it down. So here we have a preposition. So this is again بیا دوباره زموږ سره preposition class دی چې دا مهم دی. زموږ سره څو preposition پاتې دي. So what is a preposition? Your preposition څه ته ویل کېږي؟ A preposition is a word that shows the relation of a noun or a pronoun to something else. یو preposition یو لغات دی، یو word دی چې دا موږ ته راښایي اړیکه د noun د pronoun د یو څه سره د هغې اړیکه جوړوي. preposition هم موږ ته چې دی د څه په باره کې معلومات راکوي، د places په باره کې، د ځایونو، time د وخت په باره کې، د direction د لارې په باره کې، او relation د اړیکې په باره کې. دا مخکې 3 کلاسونو کې تېر شوي نو ځکه دا اوس مخکې ځکه دا تاسو زده کړي دي. نن so today we have 5 preposition. نن موږ 5 preposition لرو. number 1 دی inside. inside دننه، یو شی دننه وي موږ ورته وایو inside. دا دواړه به یو شی دی په سایډ کې outside یعنی بهر. inside دننه، outside بهر. near near نږدې. far from لرې له. ګوره far لرې ته ویل کېږي خو from د یو ځای څخه موږ چې وایو دا لرې دی، دا لرې دی. around شاوخوا. around شاوخوا دا اوس څنګه استعمالیږي راځئ په سنټنسو کې استعمال کو نو د دې اصل کې موږ ته معنا پته هم ولګېږي. so examples زموږ سره اولنی یو دی the children are playing inside the room. ګوره وایي the children ماشومانو ته ویل کېږي. are playing وایي لوبې کوي inside the room دننه په دې کوټه کې. ماشومان دننه په کوټه کې لوبې کوي. نو inside the room چې هر شی inside د یو شي دننه وي نو هغلته به تاسو inside ولیکئ او بیا به د هغې نوم ولیکئ په دغه ترتیب سره چې دا ما څنګه هلته لیکلي دي. second the dog is sleeping outside the house. the dog is sleeping یعنی خوب کوي، ویده کېږي یا ویده دی. outside the house د کور نه بهر. outside بهر، the house د کور نه. the school is near. ګور the school is near my house وایي مکتب چې دی نږدې دی زما کور ته. the school is near مطلب نږدې. یا the shop is near مطلب I'm near to my home زه خپل کور ته نږدې یم. دا ټول نږدې معنی ورکوي. the village is far from the city. کله چې دا وایي دا د ښار څخه لرې دی. far from the city. یا ګوره my shop is far from the house زما دکان چې دی د کور څخه لرې دی. یا my house is far from the shop زما کور د دکان څخه لرې دی. far from د یو شي څخه لرې یو شی. last one the children are running around the park. the children ماشومان are running منډه وهي around the park د پارک کې شاوخوا. around شاوخوا. so inside دننه، outside بهر، near نږدې، far from لرې له او around شاوخوا. so this part is for your practice. many quiz لرو چې دا ستاسو د پریکټس دپاره دی. نو دلته زموږ سره په اول کې دي پیل زموږ سره څنګه fill in the blanks مطلب خانه خالنې دي. دا به تاسو چې دی د
دا کم لغاتونه چې ما دلته لیکلي وو دا 15 دا په دې کې استعمالوه چې کم یو د دې سره صحیح راځي. نو تاسو 15 سکنډه وخت لرئ، پای کې کوشش وکړئ چې پخپله فټ کړئ چې هر رقم وي. د هغې نه بعد به تاسو ته صحیح جواب در کوم چې و دا صحیح دی یا دا غلط دی. سو په دې کې دی زموږ سره اولنی the cat is dash the box. پیشو چې دی ویو یعنی خانه خالی باکس. نو چې شی راځي په دې کې inside, outside, near, far from, around. Okay, the cat is inside the box. پیشو چې دی مطلب په دې باکس کې دننه دی inside the box. Great. Second, the teacher is standing dash the school. استاد چې دی ولاړ دی مکتب. نو په دې کې چې شی راځي د دې 15 ټکو نه هغه پکې صحیح استعمال کوي. So you have 5 seconds, hurry up. Okay, کوشش وکړئ چې پکې صحیح ولګوئ. Alright, the teacher is standing outside the school. استاد چې دی د سکول نه یعنی بهر ولاړ دی. outside the school د سکول نه بهر. My friend lives dash my house. زما ملګری اوسیږي زما کور. نو چرته Okay, my friend lives. زما ملګری اوسیږي far from my house. لري زما د کور څخه یعنی زما د کور څخه لري هغه اوسیږي. یا around شاوخوا هم ویلی شئ. my friend زما ملګری اوسیږي around my house. زما د کور شاوخوا کې یعنی دا پکې هم راتللی شي. 4 the village is dash the city. کله چې دی ویو ښار نو دلته څه معنا راځي؟ Okay, go. Alright, the village is near the city. وای دا دغه چې دی کله چې دی وای دا نږدې دی ښار ته. یا the village is far from the city. So دا پکې راتللی شي نو موږ به ولګو far from the city یعنی کله چې دا د ښار نه ډېر لرې دی. Last one, the kids are playing dash the garden. ماشومان لوبې کوي باغ. inside the garden. The kids are playing. ماشومان لوبې کوي inside the garden مطلب دننه په دې دغه کې باغ کې. So I hope you corrected all or not, so it's not a big deal. څه غټه خبره نه ده and مطلب شوه کې چې پریکټس وکوئ. So this is دا عامه خبرې زه روزانه کلاس کې کوم. نو زه به کوشش کوم چې کومې خبرې ما مخکې کړي وي نو په دې کې بیا ونه شي ځکه خبره به زموږ یوه وي. چې داسې زه په دې کې خپله خبرې هم کوم او هېڅ سره دې خواته نو بیا داسې وکړئ چې کلاس تاسو لپاره ډېر اوږدېږي. kind مهربان. brave زړور. brave مطلب زړور. clever هوښیار. زیرکه چې موږ ورته وایو هوښیار. clever. lazy سست یا تنبل. lucky بختور قسمت دار چې موږ ورته وایو چې تا لکه ډېر بختور یعنی قسمت دار یې. nervous عصبي. ګوره nervous عصبي ته دلته معنا ورکړي دا دغې ته هم ویل کېږي ورخطا ته. چې کله ستاسو یو انټرویو وي او یا تاسو یو چا سره خبرې کوئ تاسو هلته ورخطا کېږئ نو دې حالاتو ته ویل کېږي nervous. لکه I'm feeling nervous زه ورخطا کېږم. polite مؤدب ادبناک.
rude rude بی ادبه یعنی بد اخلاقه ته هم ویل کیږي rude. beautiful ښکلی یعنی ښایسته. clean صفا یعنی پاک. clear روښانه یعنی واضحه. So your last part is homework and after that we will finish the class. دا homework تاسو اخرنی پارت دی نه بعد به من کلاس ختم کو. نو دلته به تاسو پښتو سنټنس درکم دا انګلیش ته واړوئ دې کې صحیح پریپوزیشن چې راځي پکې استعمال کړئ. ماشومان د کور دننه لوبې کوي یعنی ماشومان په کور کې دننه لوبې کوي. پښتو یې داسې لیکلي زه ورته صحیح وایم. سپی د کور بهر ویده دی. ښوونکی زما د کور نږدې دی یعنی استاد چې دی زما کور ته نږدې دی. کلی د ښار څخه لرې دی. ماشومان د پارک شاوخوا منډې وهي. اوکې شاوخوا منډې وهي. دا ستاسو هومورک شو. نو انشاءالله امید لرم چې په کلاس باندې به پوه شوي یئ. نو دې کې به زموږ سره پریپوزیشن یو لاست کلاس وي اخرنی. نو ستاسو پریپوزیشن به مکمل کمپلیټ شي. او دا هومورک چې تاسو کله ولیکئ د تاسو په چیټ جی پي ټي کې چې کولی شئ که بیا هم نه درځي او ستاسو څه پوښتنه وي کم ډاوټس لرئ نو په کمنټ کې ماته ووایئ. د دې نه زه عکس اخلم کم ګروپ چې دی په هغې کې بیا زه تاسو ته وایم. ستاسو د پوښتنې جواب په کمنټ کې هم درکوم او هلته هم درکومه. نو ضرور خپله چې کومه پوښتنه وي کوم لغات مو صحیح نه وي زده او غواړئ چې په سنټنسو کې استعمال کړئ نو ماته ویلی شئ. نو زه کوشش کوم چې هغه لغات په سنټنسو کې استعمال کړم او د هغې چې کومه صحیح معنا وي هغه زه تاسو ته ووایم. سمه ده. بیا که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ سره انلاین سیسټم کې سبق ووایئ چې کوم د فی والا دی مطلب موږ به کلاسز اخلو د زوم د لارې واتساپ د لارې. نو زموږ سره چې دی په دې کې کلاسونه به وي د انګلیش کلاسز به وي په دې کې به د کمپیوټر کلاسز وي او د قرآن کریم کلاسز به وي. نو ښه خبره خو دا ده چې په دې کې ستاسو دپاره د یو ګولډن اپورچونیټي ده ځکه چې موږ کولی شو چې ستاسو فیملی وي یا تاسو په خپله وئ ستاسو ماشومان وي چې موږ ورته مطلب سبق وښایو په همغه لارې بوځو. نو دې کې به د زنانو دپاره زنانه استادې وي او د نارینهو دپاره به نارینه استادان وي. او بیا که کوم ملګري غواړي چې زموږ سره دا کوم کتاب چې دی دا ځان ته آرډر کړي ځان ته وغواړئ نو دا کولی شو چې موږ تاسو ته هر ځای کې درکړو ځکه دې کې هغه مهم ویکیبلري ده او هغه شیان دي چې کوم موږ اوس په دې کورس کې روان کړي دي او کوم چې موږ په آنلاین سیسټم کې وایو نو دا ستاسو دپاره ډېر ضروري دی. Now if you want to don't waste your time and start your journey from right now then this is our contact number. You can DM us and leave us a voice message because this helps us to know your problem and reply you as soon as we can. See you inshallah in the next video. For now, goodbye.